السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ګران دوستانو، الله دې وکړي چې روغ جوړ به یاست. په ننني لیکچر کې د یس نو کوېشن په پاتې برخې باندې خبرې کوو چې هغه موږ سره دی هی از ناٹ ا صحیح ده، یعنی هغه یو نه دی. نو لومړی موږ سره دی دلته یو کس په باره کې خبرې کوي چې از هی ا ټیچر، آیا دا یو استاد دی؟ صحیح ده. نو ښکاره خبره ده چې دا استاد نه دی. صحیح ده، تاسو ته ښکاري چې دا یو ډرایور دی. نو وایو چې نو هی از ناٹ ا ټیچر، دا یو استاد نه دی. صحیح ده. همدارنګه هی از ا بس ډرایور. اوس دلته د هغې د پیشې خبرې کوو چې دا څه کاره دی. صحیح ده، یعنی دا یو کس موږ نه پوښتنه کوي آیا دا یو استاد دی، موږ ورته ویل چې نه دا استاد نه دی. نو اوس ورته وایو چې دا څه شی دی. صحیح ده، هی از ا بس ډرایور، هغه یو د بس ډرایور دی. صحیح ده. او دلته موږ سره ټول هغه ورډز دي کوم چې په ټي سره شروع شوي وي، چې د هغې له جملې څخه موږ سره یو ټاپ دی. صحیح ده. همدارنګه ټیبل دی او ټیچر دی. صحیح ده. ټیبل میز ته ویلی کېږي، همدارنګه ټاپ چې دی دغه نلکې ته ویلی کېږي، او ټیچر استاد ته ویلی کېږي. اوس دلته بل مهم لیسن چې زموږ شروع کېږي هغه دی د کلر پېژندل. صحیح ده، چې له موږ سره لومړی کلر چې دی هغه یلو دی. نو هغه کلر چې کوم کلر وي زه کوشش کوم چې تاسو سره هغه په ماغه رنګ باندې ورنګوم چې تر څو تاسو وکولی شئ چې په اسانۍ سره وپېژنئ. صحیح ده. یلو کلر چې دی زیړ رنګ ته ویلی کېږي. صحیح ده. بل موږ سره چې دی ګرین دی، ګرین دغه شین کلر ته ویلی کېږي. صحیح ده. بل چې دی وایټ دی، چې وایټ سپین کلر ته وایي، لکه څنګه چې موږ سره دغه پیپر چې تاسو ته ښکاري که نه، دغه موږ سره وایټ دی. صحیح ده. نو اوس راځو this is a bus، دا یو بس دی. د بس په باره کې خبره کوو چې this is a bus، دا یو بس دی. it is yellow، یعنی دغه بس موږ سره څه شی دی، دی له زیړ غوندې بس دی. صحیح ده. color it، یعنی هغه رنګ کړئ. تاسې به رنګه راواخلئ او دا بس رنګ کوي. نو موږ سره رنګه نشته دی، موږ دغسې ډایرکټ ورته رنګ ورکړو. صحیح ده. color it، یعنی رنګ ورته ورکړئ. it is yellow، دا یو زیړ بس دی. صحیح ده که نه. this is an umbrella، دا یوه چترۍ ده. ګوره یو ځل بیا درته یادونه وکړم، دلته ان راغلی دی. صحیح ده. وجه دا ده چې موږ سره دغه کوم ورډس چې دی امبریلا دا په یو سره شروع شوی دی، او یو موږ سره واول لیټرز دی. it is green، او دا شنه ده. color it، نو رنګ ورته ورکړئ. راځو رنګوو یې. color it معنا چې رنګ ورکړئ. صحیح ده، یا یې رنګ یې کړئ. نو موږ ورته رنګ ورکړو چې شین رنګ. صحیح ده. green color. همدارنګه this is a flower، دا یو ګل دی. it's white، هغه سپین دی. this is an apple، دا یوه مڼه ده. صحیح ده. an apple، ولې apple نه وایو؟ ځکه چې دلته موږ سره دغه ورډس چې دی دا واویل باندې شروع شوی دی. صحیح ده. نو ځکه په دغه خاطر باندې موږ an apple وایو. it is red، نو دا سره ده. color it، رنګ ورته ورکړئ یا رنګ یې کړئ. نو راځو دغه ته موږ څه کوو، رنګ ورکوو. صحیح ده. همدارنګه this is a bird، دا یوه مرغۍ ده. it is blue، هغه څنګه ده، ابي ده. color it، رنګ ورکړئ ورته یا رنګ یې کړئ. نو دغه یوه ابي مرغۍ ده. همدارنګه زمونږ نور بل لیسن چې دی هغه ریډ بلو اینڈ بلیک دی. صحیح ده. ریډ کلر دی موږ سره ریډ. صحیح ده. همدارنګه بلو کلر دی، او بل چې دی موږ سره بلیک کلر دی، چې بلیک تور ته ویلی کېږي. صحیح ده. اوس که چیرې زه د بلیک باندې دا تور کلر راښکم نو دا ورکېږي، ځکه مې دلته د پاس دغسې پوهاوی دپاره دغسې وکړه. صحیح ده. this is a car، دا یو موټر دی. صحیح ده. دا یو موټر دی. it is black، دغه تور دی. صحیح ده. it is black، دا تور دی. this is a cup، دا یوه پیاله ده. it is white، ګورئ تاسې وکړه که نه هر څه موږ سره څه شو، خراب شو. ما دا کلر سلیکټ کړی خو نه ده سلیکټ شوی. it is white، دا موږ سره څه شی دی، دا پیاله یادوي چې دا موږ سره سپین کلر کې ده، یعنی سپینه ده. this is a star، دا یو ستوری دی. صحیح ده. موږ سره څه شی دی، ستوری.
it is yellow او هغه زیړ دی. color it رنګ یې کړئ. نو موږ ورته زیړ رنګ already ورکړی دی. this is a bottle دا یو بوتل دی. دغه object په باره کې خبرې کوي چې دا یو بوتل دی. it is green او هغه شین دی. color it او هغه شین کړئ یعنی مطلب رنګ یې کړئ. نو شین رنګ ورته موږ ورکوو. صحیح ده. بل هغه دلته موږ سره ټول هغه ورډز دي چې په یو سره شروع شوي وي. صحیح ده چې هغه له جملې څخه موږ سره بس دی، همدارنګه امبریلا ده او بل چې دی کپ دی. یعنی ټول هغه ورډز دي چې یو پکې استعمال شوي وي. صحیح ده. همدارنګه راځو موږ نن بل لیکچر ته راځو. دا یعنی اوس موږ سره چې دی د آرټیکل دی او ډیفینټ آرټیکل دی. صحیح ده. color the picture یعنی رنګ کړئ تصویرونه. دغه موږ سره تصویران دي کنه. دغه تاسو څه وکړئ رنګ کړئ. this is a village دا یو کلی دی. this is a village. village څه ته وایي؟ کلی ته وایي. صحیح ده. picture تصویرانو ته وایي. color رنګ ته وایي. this is a village دا یو کلی دی. صحیح ده. color the picture. this is a house دا یو کور دی. د دې په باره کې موږ سره خبرې کوي چې دا څه دی؟ یو کور دی. صحیح ده. او موږ ته وایي the house is red. دغه کور چې دی سور دی. نو موږ به کوشش وکړو هغه کلر دلته وکاروو کوم چې دلته موږ سره په نښه شوی وي. this is a roof او دا یو چت دی یعنی د کور چت دی. صحیح ده. the roof is blue او دغه چت چې دی د کور کوم چت چې دی دا موږ سره څه شی دی؟ ابي رنګ لري. صحیح ده. او this is a door دا یوه دروازه ده. the door is yellow او دغه دروازه چې دا موږ سره زیړ رنګ لري. صحیح ده. the door is yellow. یلو موږ مخکې په کلرز کې ویل چې زیړ رنګ ته ویل کېږي. صحیح ده. this is a window دا یوه اشداره ده یا کړکۍ ده. the window is yellow دغه کړکۍ موږ سره څه شی دی؟ زیړه ده. صحیح ده. window کړکۍ ته ویل کېږي او یلو زیړ ته ویل کېږي. صحیح ده. دا کړکۍ موږ سره څه قسم رنګ لري؟ دا موږ سره زیړ رنګ لري. صحیح ده. همدارنګه color the picture یعنی رنګ ورکړئ تصویرونو ته. صحیح ده. this is a classroom تاسو ته ښکاره معلومه چې دا یو کلاس دی. بلیک بورډ دی، فن دی، ډور دی، وینډو ده. صحیح ده. this is a classroom. classroom څه ته وایي؟ صنف ته وایي. صحیح ده. خپله موږ تاسې متاکثره کلاس وایو. the blackboard is black یعنی دغه توره تخته چې دا دغه موږ سره یادوي چې دا توره ده. صحیح ده. blackboard معنا توره تخته، is black معنا چې توره ده. صحیح ده. همدارنګه the door is green او دغه دروازه چې ده دغه شنه ده. یعنی دروازه موږ سره څه قسم ده؟ شنه ده. the door is green دروازې ته څه وایي؟ door. صحیح ده. is green شنه ده. همدارنګه window is green او دغه کړکۍ چې ده موږ سره څه قسم ده؟ شنه ده. اوس دلته رنګونه نشته خو زه کوشش کوم چې کلرز ورکړم تاسو ته مشخص شي. صحیح ده. the window is green دغه کړکۍ چې ده موږ سره شنه ده. the wall is white او دیوال یادوي. ګوره دلته موږ سره دا ټول دیوالونه دي. دغه د بلیک بورډ سره په څنګ کې چې کوم دی دا ټول موږ سره څه دي؟ white دي. white سپین ته وایي. صحیح ده. wall معنا دیوال. the wall is white او دغه دیوال چې دی سپین دی. the fun is blue فن ویل کېږي پکې ته او بلو وایي ابي ته. صحیح ده. نو دغه پکه یادوي دغه موږ سره څه شی دی؟ دغه ابي کلر کې ده. صحیح ده. دلته ټول هغه ورډز دي کوم چې په وی سره شروع شوي وي یا پکې وی استعمال شوی وي. لکه مثال موږ سره ده village ویل کېږي کلی ته. صحیح ده.